بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو عبدالله خان لخوا سلامونه قبول کوي په دې تمه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یو د ژوند نه مزې اخلي څنګه چې تاسو ته پته ده عبدالله خان پاڼه ستاسو لپاره د پښتو خوږجیبي شاعرانو نه نوي نوي شعرونه ریکارډ کوي هم په دغه سلسله کې راغلي یار حسین ته شاد علي شاد کاکا صاحب راسره ناست د هغوی سره به یو څو خبرې هم کوو شعرونه به دنه اورو تاسو د خپل پروګرام کې هرکلی وم او ډېره مننه کوم چې موږ لا ټایم راکړو زه شاد علي خان شاد پښتو ادبي سبان یو غړی ما یو ممبر یم او د ډېر وخت نه چې کم دینو بلکې دا تنظیم چې کم دینو ما اورنګزیب لالا موږ در سره ورسنو دا تنظیم موږ په وجود کې راوستې دی او تقریبا چې لږ وخت هم کې دېرش کاله خو به کېږي چې تقریبا موږ دا تنظیم یو کړی او د خدای فضل دی ملګري پکې ډېر اوس هم راسره دي او الیکشن لکه دې کې باقی موږ الیکشنونه هم کوو خپله دې سره سره چې کوم چې کله څوک پکې دې وخت کې چې کوم د تنظیم پنګه ما سره او پنګه ور وته وی کنه خزان خلک خزان چې موږ خدا کې خزان چې دي کو او زه یو غزل به تاسو وښوم ما یا یو غزل لې ملګرو شازل مو په دې ژوندون سدیکل غواړي د هجر تور شپه دا پاپسون سدیکل غواړي او دې دور کې جڑا دا یو غوغا دا ناروا دا د وخت په ناکردو په حال زبون سدیکل غواړي او د ځان نه خبره بې پروا د خپل ناموسه راویخ کې یو ناره شي په بدلون سدیکل غواړي او ملنګ کشکول په غاړه د لیلا در لټوم د عشق په میرو سر یم او مجنون سدیکل غواړي او بچی د نر خوشحال موږ د شیرشاه او ابدالي یو بچی د نن خوشحال موږ د شیرشاه او ابدالي یو په نن د خپل بابا او افلاطون سدیکل غواړي او د امن په کوڅو کې یو ناسور د زمانې دی د امن په کوڅو کې نن ناسور د زمانې دی په تړمو تړمو اوښکو د پښتون سدیکل غواړي او شاد ازان تکې د خپل تاریخ د مشرانو شاد ازان تکې د خپل تاریخ د مشرانو په نن سدیکل غواړي په پرون سدیکل غواړي گرانو کتونکو تاسو د شاد علي شاد صاحب کلام اورید امید د تاسو په ډیر خوندونه مزي غسی نو په دغه یو کلام نه پرېرم غواړم چې مینوالو سره یو بل کلام هم شریک کړي ډیر مننه دا یو زول غزل دی د سترګو په کپو کې نظرونه مې سوځيږي د زړه په هر یو رګ کې ارمانونه مې کتلېږي د خواږه خواږه یاران خو د یو بل مړه خوا شو د ژوند مزه شوته تا نور نور هم تتیږي رو رو تکنده کنی پلار وینه هم بیزار شو مول لور سره په جنگ وی چې لانو بس چل کیږي او دلته حق ویل نشم که حق ویم فلمی ماتیږي د ظالم په مرست دلته یو وزونه ملاویږي او هر سړی غرض اغسته د غرض د ور شروع دی د انصاف جنازه او شوا په برزخ کې اوس اوسیږي او يم د مینې په کشته کې د ساحل په امیدونو سمندر کې توپان ګډ دی خو خبر چې سبا کیږي او سپیری سیلی میرالی پا سمسور و چمنونو و لار تا لست رغشو گلندرندر که ملاوی کیگی و سلام